صاحب شاه صابر یو څو شعرونه دي. صاحب شاه صابر وایي چې ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی. ټولې دنیا ته مې د یو سړي صفت کړی دی. ما په یو څو ورځو کې څومره محبت کړی دی. او هغه چې زه د ښایست په صفت نه مړېدم، هغه چې زه د ښایست په صفت نه مړېدم، هغه سړي زما په هر ځای کې محبت کړی دی. دې کوڅو نه صبرېده زما د وسه نه وه، ګنې یارانو راته هر وخت نصیحت کړی دی. او زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېدو، زما رقیب د محبت په معنی څه پوهېږي، هغه خو ژوند هم په یو لوی منافقت کړی. د صاحب شاه صابر په دغه شعرونو باندې مونږ ذیشان ته خواست کوو چې هغه مونږ ته په ترنم کې ښکلی غزل پېښ کړي. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ډېر ښه. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا نظر نه تورونه، ستا په زلفو کې ګلونه، زما ټول عمر نصیب شول د ټول عمر ټول دردونه. ستا نظر نه تورونه، ستا په زلفو کې ګلونه، زما ټول عمر نصیب شول د ټول عمر ټول دردونه. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا باڼه دي تېره غشي د هر چا په لورې خوشي، ستا باڼه دي تېره غشي د هر چا په لورې خوشي. رانوي دا خلقو هونه، غوڅوي دا خلقو زړونه، چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا په مخ باندې خندا ده، زما مخ باندې ژړا ده. ستا په مخ باندې خندا ده، زما مخ باندې ژړا ده. زما سترګې لمده بلې، ستا په سترګو کې نازونه، چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. شاړې دښتې صحراګانې پکې تورې شپې ویرانې، شاړې دښتې صحراګانې پکې تورې شپې ویرانې. دا ته چرته کې اوسېږي هېوقاره څیزونه، دا ته چرته کې اوسېږي هېوقاره څیزونه، چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه چې رایاد شي زړه مې ډک شي، بس بیا نه راځي خوبونه. ستا یادونه تېر وختونه ماښامونه او غمونه
چې رایاد شي زړه مې ډک شي بس بیا ناراضي خوبونه ډېر ښه د وقار غزلو زما ډېر خوږ ملګری دی ښه ملګری دی کلاس پیلو مې د هغه غزلو هغه په فرمایش مې تاسو ته ډېر ښه ډېر زبردست ډېر ښکلې غزل دی وی د صاحب شاه صابر یو دوه شعرونه دي وی د یارانې لوزونه مه ماتوه د یارانې لوزونه مه ماتوه مه کوه مه ګلونه مه ماتوه او ګله بېځایه سترګې مه خړوه ګله بېځایه سترګې مه خړوه هسې زمونږ زړونه مه ماتوه او دا شعر د سلمان سر ته ډالۍ چې د احتساب وختونه تلي ساقي د احتساب وختونه تلي ساقي یریږه مه جامونه مه ماتوه فهیم صاحب خو ماشاءالله زموږ د پښتو د لټریچر لیکچرر دی ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج درګۍ کې خو به هر حال د دوی مننه مونږ ته یو شعر ډالۍ کو زه فهیم صاحب ته د خپلې خوښې یو شعر ډالۍ کول غواړم صاحب شاه صابر مشهور شعر دی ارشاد سر په دې کوڅو کې د الفت رنگونه مه لټوه په دې کوڅو کې د الفت رنگونه مه لټوه صابره دلته د الفت بادونه نه وځي